د حامد کرزی نړیوال هوایی ډګر د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې منصوبینو د نشه یي توکو څلور قاچاقبران چې یو اندازه هیروین یې په ښځینه کالیو کې ځای پر ځای کړی و او غوښتل یې بهر ته یې قاچاق کړی تر پېژندنې وروسته نیولی دی. له نیول شوو قاچاقبرانو څخه 9 کیلوګرامه هیروین هم کشف او ترلاسه شوی دی. په ټوله کې د مخدرو موادو قاچاق یو کاروبار یو غیر قانوني کار دی، خو کله چې یو قاچاقبر لغه جامو څخه په استفاده چې د افغانانو د دود او د سور یو سمبول دی د مخدرو موادو قاچاق کوي، دا نو یوازې زموږ لپاره د اندېښنې وړ مسله ده او زموږ په فرهنګ باندې منفي اغیزې کوي. زموږ کار د هم زیان رسوي. موږ نشو کولی چې په اسانۍ خپل تولیدات بهر ته صادر کړو. په هر ځای کې به ودرل کیږو او په نشه یي موادو د قاچاق شک په موږ باندې کوي.